السلام علیکم زیم خوشنود علی خان د ایمرز ای کامرس نا ما تاسو لپاره امازون ویډیو سیریز راوړی دی رستنه ویډیوز با امید دی تاسو به انجوای کړي او خو پریکټیس پم کړي بعضی نیم کسانو ما ته کوېسچن کو چې مونږ په هغه باندې کوم کار وکړو مونږ اپروول واغستل د برانډ نام مونږ یو پروډکټ خوښ شو او مونږ چې کوم اپروول واغسته نو هغه نه بعد مونږ ته برانډ وای چې مونږ سره شیټ نشته لاړ شي زموږ ویب سټ کې سرچ کې زموږ ویب سټ نه پروډکټ روباسه مونږ سره آرډر پلیس کې نو کسان وای چې هغه سره شیټ نشته نو مونږ ته پروډکټ څنګه فایند کو نو په دې باندې زه نن تاسو ته ویډیو سازوم چې مونږ به یو برانډ مونږ ته پرمیشن راکو اجازه راکو خو هغه سره اوس پروډکټ شته دی نو کیټالاګ ورسره نشته پروډکټ شیټ ورسره نشته نو د هغه نه به مونږ شیټ څنګه پروډکټ پته څنګه روباسو او شیټ پته څنګه راخلو دا به مونږ تھرو کیپا کوو د میتھډ ته وای برانډ ایکسپلورینګ میتھډ تھرو کیپا مونږ بزو کیپا باندې به فلټرز لګاو او کیپا پترو با د برانډ نمون پروډکټس روباسو څنګه روباسو راځي سکرین طرف ته په دې ویډیو کې مونږ ایکسپلین کوو چې برانډ ایکسپلورینګ میتھډ وای ستا او څنګه به مونږ برانډ ایکسپلورینګ کوو نو چرته بلاړ شو مونږ کار دی چې کیپا ته بلاړ شو کیپا باندې به کلیک کو کیپا کې به سمپلی اومغه زوړ میتھډ دی څنګه چې مونږ فلټرز لګو هغه سب بدل درا شو ډیټا باندې به کلیک کو ډیټا نه پس په پروډکټ فایندر باندې کلیک کو پروډکټ فایندر باندې چې کلیک کو لاندې به راشو همدغه سي سمپل اومغه سب فلټرز به لګو دلته مونږ سیلز رینک فلټر چې کله لګو 90 ډیز کې بدلته مونږ ورکو فرام 99 او دلته به ورکو 19999 مطلب 20000 دا چې بس سیلز رینک پټ کو بیا بلاندې راشو بای باکس پرایس مطلب مونږ به خپل مطابق یو پرایس سلیکټ کو چې دومره قسم دومره پرایس والا پروډکټ ماته اوخه دلته 9 ورکو فرام 9 to 29 کلیر لاندې براشي امازون به आउट ऑफ स्टॉक وی سمپلی اومغه صاحب اول طریقه دا نور فلټرز به پرې کې دي د ضرورت مونږ ته نشته لاندې براشي روټ کیټګری برانډ ایکسپلورینګ میتھډ چې مونږ کله کوو نو هغه کې دا روټ کیټګری به مونږ نه سلیکټ کوو ځکه فار ایگزامپل یو برانډ دی هغه بیوټي اینڈ پرسنل کیر سره کار کوي او ټویز اینڈ گیم کې کار کوي نو کوچري مونږ بیوټي اینڈ پرسنل کیر کیټګریز ولګو نو بیا به هغه برانډ چې کوم ټویز اینڈ گیم پروډکټس ای او مونږ ته نشو کیږي نو برانډ ایکسپلورینګ میتھډ کې مونږ کیټګری نه سلیکټ کوو لاندې وراشو دلته برانډ لیکلي از ون اف برانډ دلته وسو کې سمپلی د برانډ نوم باور کې فار ایگزامپل میټل برانډ ما سرچ کو ز میټل برانډ سرچ کوم میټل برانډ سره پروډکټ سی 15410 میټل برانډ ما سلیکټ کو ما چې برکم فلټرز لګول دغه مطابق میټل برانډ سره 19 پروډکټس دي لاندې براشي نور فلټرز به لګو چې زما 3 نه برا پروډکټس سیلرز پکار دي پروډکټ کې اغه نه پس لاندې براشي بای باکس سیلر بچا سره تھرد پارٹی سره با بای باکس سیلر وی دلته لیکلي دي پروډکټ ټایپ واټ از meant by product type زمونږ به فزیکل پروډکټس پکاري فزیکل مین لایک ټیبل چیر پن دا ته وی فزیکل پروډکټس او ډیجیټل پروډکټ مین چې کوم الکتریک پروډکټس وی الکتریک پروډکټ ته موږ ایز ا نیو سیلر نه دو نو ویریشن به سلیکټ کو لاندې براشو ریټینګ به زموږ پکاري 3.4 نه پلس پکار دی او امازون شود بی آؤٹ اف سٹاک دا ټول به انچیک کی دا به د دینه ریموو کی کلیر لاندې براشي لاندې موږ سره نو ډیټیل خای اډلټ پروډکټ با نو کې سمپلی د دې برانډ موږ سره سونه پروډکټس دي 6 پروډکټس اویلیبل دي زما د فلټرز مطابق مالته برانډ سلیکټ کو میټل برانډ کې زما د فلټرز مطابق زما د خوخه مطابق شپږ پروډکټس اویلیبل دي فایند پروډکټ باندې وکلیک کی سمپلی ایزیلی دوی تاسو لا اپروول درکړی دی نو تاسو بسو کې دا به 1 by 1 چیک کې پروډکټ په 1 by 1 چیک کې چې کله چیک کې لاړ وشي چې آیا دا پروډکټ کې پروفټ شته او ایچ اینڈ ایوریثینګ باندې برابر دی سمپلی ولال شي میټل ته ایمیل وکي میټل برانډ ته چې زما دا پروډکټ وخت دا زه آرډر کوم سمپلی به آرډر کې دا نه مشکل کار نه دی ایزی کار دی تاسو به پروډکټ څنګه چیک کوئ څنګه به انالیسس کوئ څنګه به ریسرچ کوئ آیا دا پروډکټ خدي یا خنه دی دا به څنګه معلوموي نو زموږ راتلونکي ویډیوز کې به دا پراپرلی ډیسکس کیږي نو تاسو ورپسې ویډیوز وګورئ
ځان په پوي کې فوکس سره او پریکټیس په کې امید دي تاسو په دې ویډیوز باندې پوه شوي یې چې موږ څنګه فلټر لګول څنګه برانډ سلیکټ کو او څنګه برانډ سره زموږ د خوخي پروډکټ موږ د برانډ نه راويستل امید دي تاسو په پوه شوي یې کوچا اولډ ویډیوز نه کتلې لاړ شي اولډ ویډیوز وګورئ ځان په پوي کې او مخکې ویډیو سره کنیکټ اوسه ډیر خپل انفارمیشن برته ملاويږي ګډ لک